دویم دا ستاسو مشرانی پیدا کړی دي او دریم زمکه در لفرش گرزولی دا سلورم آسمانی در لچت پیدا کرده ده او پینزم باران در باندی ورئی رزق در لدرکی نو سمرد دلائلو ذکر کرا فلا تجالو للہ اندادا اللہ سرا دا اللہ غنتا مثل مگر زوئی دلائل عقلیہ ذکر کرا نو صداقت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی اس بات دا رسالت کئی اشارہ دیتا چه دا اللہ یووالے دا اللہ توحید چاچه اغا بیان کرده نو اغا پا میانس کے مپریدا دا اللہ توحید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرده ہو نو اس بات دا رسالت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی دا قرآن دا قائدہ دا چه کلا کلا یو مضمون روان کی نو داغی متعلق مضمون اغیتاو اشارو کی لکہ دیگا کہ مضمون روان دے دے اسواد توحید و توحید دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا وینا داغی پا خلا بیان شوئے ہو نو اس بات کئی دا رسالت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا عبدنا وی اشارہ دیتا چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بندہ دے دا اللہ تابدار دے عبدیت لوی مقام و لوی حیثیت دے دا بندہ نورانی مخلوق چھے اغا ملائکو نو آگے عبد تب سجدہ باندے غرزول حضرت آدم علیہ السلام تا سورہ چے عبدیت رازی سورہ عاجزی رازی نو دورا اللہ اغلا مقام و حیثیت چتئی کستاسو شکی فاتو بسورت من مثلے نو راڑی یو سورت پشاند قرآن باندے نو دا قرآن بشانی او صورت راڑی که شکومی چه دا بنده جوڑ کرده نو تاسوم بانیان یی راڑی دیگون دے دا دیگون تا بسکے نو سو گوئی فصاحت او بلاغت خو اصل خبر دا ندا قرآن کریم پا حجازائی جب باند راغلو حجازی لحجہ باندے او عرب اگر طول حجاز و علا اگر طول امدغ جبوا اصل خبر دادا چه دا قرآن غنطا کی راڑی پا دلیل کے ولی قرآن مخ کی دعوی کی خدا یا ایوہ الناس عبدو ربکم نو پاغی باندی دلائل ذکر کرو زکر دی او اللہ عبادتو گئی چه تاسو پیدا کری ایو ستاسو مشرانی پیدا کری دی زمکی دا اللہ چھت گردو لی دا زمکی دا اللہ فرش گردو لی دا اسمانی دا اللہ چھت پیدا کری دی باران در باندی ورائی رزق در لدر کئیو دلائل پیش کر نو تاسو دا قرآن وندیو کتاب راڑی چه تاسو آئی منگا دا اللہ نا بغیر دا بلچا عبادت کو ہاولائی شفاؤنا عند اللہ دا نیکانو بندگانو عبادت کوئی دا ملائکو کوئی دا پیریانو کوئی نو سنگ چه قرآن دلیل پیش کر نو تاسو ہم دلائل پیش کئی کنا چه منگ دا نیکانو بندگانو عبادت کو زکا دلیل پیدا دے دلیل پیدا دے دلیل پیدا دے زی تاسوم دلیلو خواهی پا خلق مدعا باندے دا قرآن گونتی دلیل پیش کئی پا خپل مدعا باندے مقصد اصل دا دے
او کلا کلا یو سورت ذکر کی لگا دلتا فاتو بسورت من مثله راڑا یو سورت بشاند قرآن باندے سنج قرآن بخبل مدعا باندے دلیل پیش کئیو تاسوم دغا سے بخبل مدعا باندے دلیل پیش کئیو دارنگی سورہ یونس آیت نمبر 38 سو گوری اتدیرشم نالتا موئی سورہ یونس آیت نمبر 38 اتدیرشم ندلتا وئی ام یقولون افتراہو قل فاتوا بسورة من مثله ودعوا من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین وای ورطا پیغمبرا راڑیو سورت پشاند دے قرآن پا دلیل کے پا بیان کے وَدُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ را مدد کئی آغا سوچ تاسو اتوان لرئی بغیر دا اللہ نا یواز تاسو نا زان سرا اخبل پیرانا اخبل ملیانو میاوزائی کئی او زید قرآن غندگی پخپل مدعا باندی دلیل پیش کئی نشی پیش کو لے دل دوئی یو سورت راڑی سورہ ہود آیت نمبر 13 دیار لسمو گو رئی آلتے سوئی سورہ ہود آیت نمبر 13 آلتا موئی ام یقولون افتراہو دو لسم سپارا اول مخ ام یقولون افتراہو قل فاتوا بعشر سور مثله ورطوا پیغمبرا فاتوا بعشر سور مثله مفتریات راڑی لسورتنا پشاند دے قرآن دزان نجوڑ کے شوی ودلتوی 10 سور لسورتنا وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ لسورت راڑی لسورتنا ورطوئی دا لسولے وی دلتے اشارہ دیتا چاولوی یو سورت راڑی پشاند قرآن نشی راڑے زچ نشی راڑے نظام سرگا پیران مولیانو میاوزائی کے یغخپل بیایم نشی راڑے کبانا دا جوڑوی چیرہ زمانگا اتفاق نرازی او اتحاد نرازی گنی منگ براوڑے ہو نو زچ اتفاقم نرازی نو پا مکہ کی لس قومنا لس ٹبرے اسے دے نو ستاسو اتفاق اتحاد نرازی لس قومنا او لس ٹبرے یہی او اتفاقم نرازی نو زخیر دے ہری او ڈالا ہری او قوم جدا جدا راڑی نو دل دے لس بیازک ہوئے چکہ اتفاق نرازی نو لس والا جدا جدا سورت راڑی کبیاؤں نہیں ہے نو زیارہ سورہ بنی اسرائیل آدم منگ باندے عبد و توئی مقام دوائی کے عبد و توئی سبحان اللذی اسرا بیعبدہی لیلہ سے جڑلو چھے جوان دے تاسو اشتے بکانو نن میں صلاح کلا ہوئی دا قبر کانی دخوائی بندے اولارو دخوائی کتابی تاسو داغ خلاف کو عبد و توئی بندہ و توئی فاتو بی سورت من مثلے راڑیو سورت بشاند دے قرآن ودو شہداکم من دون اللہ را مدد کے استاس ملیان بغیر دا اللہ شہداکم شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ مانا کئی قدوتکم و علماؤکم اخبر مشران اخبر پیران لیڈران علماء اگر اوغارئیم دارگی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ اغم مانا کئی
ودو شهداءکم من دون اللہ را مدد گئی ستاسو د برخی خاوندان بغیر دا اللہ نا ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی زی غی را مدد کئی او طول را جمع شئی راڑی دا قرآن ود نشی راڑی کلچ جتا کیس پیشی نو یو ڈالی تاغا سزا واوری زجر ورکی تب یو کال جیل تیرے بلے ڈالا بشارت او زیر ورکی چتا کیسو گٹ مبارک شاہ دل دیم دعوی دلائل ذکر کرل و زجر ورکی نمنن کو ددی دعوی تا چدا سو کی نمنی فَإِن لَمْ تَفَعْلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا کتاسو دا کار انکئی ولن تفعلوا او نئی کول شئی لن تفعلوا لن راجی پارا تاکید ما شرط مخی واتاو تاسو نشئی کولے او نئی کول شئی فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي یاری گئی دور آغنا چخشاک دائی بوی خلقاو گھٹے دا گھٹے سے مطلب یا کنایه د شدت د اورنا چې دا اور به دوره سختی چې دا به ګټې سوځي یا ګټې مراد د یغه درگاهونه چا دی وی موږ به خلاصي ای د پیر په ځان کدان کې را مدد کیږي او د پیر استانه ونیسا او د زمونږ امداد کوي اللہ وی دا غی اگا شکلونا جی جوڑ کریو درگاہونا جوڑ کریو اگا با ام در سر جہنم تا گرزوم دا دا پارا دی دا زلت سپکاوی فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ ویارے گئی دور آغنا چخشاک دا غیبوی خلقاو گھٹے وَإِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ تیار شوئے دے پارا دے کافرانو وعدت ماضی ذکر کرا دالی وبشر الذین آمنو اس بشارت آغا چاپر گا گسان اللہ عمل جوڑی ہوئی بدا نیک عمل دے زاننا عمل جوڑ کی اور دا سے بدکار دے آو بد اگر مسلمان دے کلی محمد رسول اللہ ورسلنو ہوئی نو کہ سر حدیث کے راضی ایو دعائی اسماء کما دعا قبلی دن کے دا نبی علیہ السلام فی جوف اللیل الاخر و بعد صلاة ورراو خوتو نو اگئی دعا نو کری صحابی دے ہاں کہ لاسو چتول لی یو د فرضو نه بعد دا یو بیا ات اجتماعی دے دعانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ صفحہ 14 کی ذکر کئی لا تسع متابعتک للرسول صلی اللہ علیہ وسلم حتی تعمل بما قالا تراغیستا تابداری دے پیغمبر نے صحیح کی گی ترسوچ پیغمبر سویلی دی پاگے عمل ہونے کے دارنگی پیرانی پیر صفحہ 91 کے ذکر کئی صفحات مجوڑا ہوئی اگر زندیقت دے تاسد دین اس خبر یو حقیقت دے و شریعت دے منگا چی پیر سے سرناسیو
دنیا کې تکلیفونه برداشت کړي د توحید لپاره الله به الله په کور کې ولی رواني کی دیرونه روان کی هغه ولی به رسیه سورہ محمد آیت نمبر 15 وګورئ 15 سورہ محمد آیت نمبر 15 شپږشتمه سپاره سورہ محمد آیت نمبر 15 مثل الجنة التي وعد المتقون فيها نهر من ماء غير آسن دیکھ باولی ویدوبو چنبوی بدبویا وانهار من لبن لم يتغير طعمه انور ولی بوید پایو چنبوی بدرشو خوانداغی وانهار من خمر لذة للشاربين انور ولی بوید شرابو چخوان بورگا اسکن گوتا لذت للشاربین وی دنیا شراب چی بے اس کل نو پرتوک بیٹوک لڑلے ہو اب بد حال باو نظام نمانو قبر اپنین بے اسخاب بوئی خود دا سے شراب بنی وانهار من خمر لذت للشاربین وانهار من عسل مصفا انور ولی بوید گبین صاف ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع ماءهم ولي بي شراب بي باي بي غبين ولي بي دشادو او خاقي وبا اغبا رواني تجري من تحت الانهار كلما رزقوا منها من ثمرات الرزقا هر کله چې رزق ورکړي دی لا د میوه د دې څخه خوراک رزقان مې ولود د بار د خوراک قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وای بدایا دې اجرا کوي مونږه مخکې دنیا کې اور کله به شي دی لا میوه متشابهه یو شان د دنیا پشان امرد د دنیا پشان او دیلوا پدی کی مرگری پاک وو فیا خالدون او دیوی پدی کی ہمیشہ کامل بشارت ذکر کو ذکر کلا کلا دیو سڑی کور نہیں پردے کانداری نو کلا یو کاندار او کلا بل کاندار کله یو ځای او کله بل ځای نو سړی پریشان ای ارمان دی چې زما خپل کور وې خپل کاندار مې وې او زه په هغې کې اوسېدې نو هغې ذکر کړه ځکه کاندار خپل نه وي کور یې نه وي یو ځای بل ځای اوسېږي وایي یو زما کور دی په دې ځان لږ تسلي ورکوي وایي منعم بداشت کو بیابا غریب نیست منعم بداشت کو بیابا غریب نیست ہر جا کے رفت خیم زدو بارگاہ ساخت مومن وی بداشت بیابان کی منعم اگا مسافر ندے چرد چلال شنو پلا خیمہ اولا گئی وی دانے کور دے کنا کلا کلا کور نیو نو اللہ وی کور مولا ورکما ان لهم جناتین دیده وی باغونا دا سکور باورکم چه باغونا وی پکی کلا کلا کور یی و باغ از مکا کی او بنیو دی بورونا کئی او بنیو نو کلا دیو نو براڑی او کلا دی بل نو براڑی پالنی ورسرائیو دا سی بنیو تجری من تحت الانهار بهیوات لاند داغین والی کلا کلا کورو بی و بومی خود خوراک سنیو نوار پسوئی
کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا میوه به ورکول شي خوراک به یې څه یې جړه غواړي هغه به خوري وي خوراک ومي او کور ومي میوې خو دله د خوراک چل نه ورځي میلمه یو ځای کې په دسترخوان هغې ډوډۍ کېږي ورسره فروټ مروټ کېږي څه شی کېږي نو دله د خوراک چل نه ورځي نو په یې ناسترګې ګوټ کې ورته ګوري هغې غواړي چې راواله میوې خورم خو چل نه ورځي نو ګډوډي بعضې بنده خو تړیا یې خو په دې څه کار نه یې نو چل نه ورځي لمنه په عام ټوله ولړي چې عام خوري نو ګیره هم پرې لړلي لمنې هم پرې لړلي ټول لړلي دا د خوراک چل شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي موږ چې لومبۍ هندوستان ته لاړو زه ما زما ملګری و نو موږ ام نه وو خوړلي دې ملک ام چاته وو نو ما ام ولیدلی غټ غټ ام وو ما او زما ملګري ام راواغسته نو موږ یې د خوراک چل نه راته نو هغه ملګري ته مې دې سره به څه کوو هغه ورکه زه تپوس کوم یو مشر هندوستانی راته وی ما د منډه ونیو مخامخ داسې یو ځای و منارې وې پې نو ما ترې تپوس وکړ چې دا څه شی دی هغه ګرجا و د نصاراو ګرجا د هغې د عبادت ځای دی او ګرجا اردو کې مانا دا چې جگہ گر جائے دا دا دی پریوزی دا مانا هم راځي ما دا هغه نه تپوس که دا څه شی دی هغه ما ته وایي زما ته خبره کوله او ګوتې هغې ته ونیوله یو شعر وي الهی خانه انګریز ګرجا یہ ګرجا ہے یہ ګرجا ہے یہ ګرجا خدا دا انگریز کو روان کی دا گرجا دا دیو گردو لیشی بیا ما تاوی چمن دا پیخور نراغلی ام دی عام نیو نمونگ عام واغس خود خوراک چالی نرازی سنگه اکرو بیاغم من تایی چی چاکوش دے بولی نا ویده جیب چاکو رواغس دا آمی پاری پاری کٹ کر من دیوی دا پوستکے غرزوی دا اڈوکے غرزوی دا میان زخری نو من دیو چالو کو یا میوه خوڑلی نیس علی دا خوراک چل نورزی نو دا سے بولی چی چل بندرزی دا دنیا پشان دی بای چی تا خوڑلی دنیا کی چی چل دا لدرزی وردو بی متشابہات ورکول وشی دیتا دا میوی همرنگ دا دنیا پشان کلا کلا کورومی خیستا کوری خیستا کمرائی و بے پریمانی خوراک پریمانی میوی و باندہ یوازی دا ہوتل کمرائی باندہ یوازی خیستا زائی باندہ یوازی نو سڑے وی ارمان دے چما سر زمان مرگرے وی شاگم را سره دوار قرآن راغسته وی و راتلو یو ځای تلو سکه خون بیکو نو دا یو ارمان شي نو الله وی ولو فیا ازواجن دای لوا په دیږي مرګري کله کله مرګري سړي سره کور مخول بنگلا جوړه کیو هر څه پکیو ولا مرګري داسي چغا دغو جل موگی خزایی و خزا داسی چه دا آیانا لمیخی دا سوٹو گویوزی دا غوار دا سوٹو گوی دیوزی خیرنا خیچنا زان بند سبا گئی اچه کما زان سبا گئی ناگی دیتا پیشن کے لیکن دا زان نشی سبا گولے خیر بوجائے نبل دای ته پیشن کې لکه دا کولو نشي نو دا د خیرو بوجایه
چې خوا کې دې تېره شي نو ته به وایې چې میخه مې خوا کې تېره شوه بوی به تیزي څخه په بد حال به وي غوښې به ترې یو خوا بل خوا راوتي ځکه په خوراکو چې کېني نو بیا هر څه خوري هر څه سړي ګزاره نه کوي نو هغه ځان له بیا غمي سړی وایي دا سنبال کړمه که کور سنبال کړمه لږ هغه سنبالولو هم ګران شي نه نه داسې به هم نه وي مطهراتن پاکې شوي به وي کله کله ښه کوري د خوشحالۍ کوري او هر څه پریمانه وي ښځه او خاوند د یو بل نه ډېر خوشحاله وي او په یو بل ډېر مین وي خو د لږې مودې ښځه مړه شي خاوند یوازې پاتې شي یا خاوند مړ شي او ښځه یوازې پاتې شي نه نه وهم فیها خالدون او دی وی په دې کې همیشه وهم فیها خالدون کامل بشارت ذکر کو تا مسئلہ منل توحید دا نعمتونه او خوشحاله بلل الله درکی کله چې تو توحید بیانې مسئله بیانې نو اعتراضونه مخامخا کیږي دا موایې چې په ما څوک اعتراض نه کوي ما نجا الله والرسول معنا من لسان الورى فكيف انا الله پیغمبر دوی دې اعتراضونه نه خلاص شوي زلا سو کې ما څه سبب نه خلاص شمه اعتراضونه به دوی خامخا کوي چې اعتراضونه کوي نو تبا جوابونه هم کې تاسو باندې یو دوی به اعتراض کوي او ته غل ناس تبا جواب هم کې دوی به کوي ته عادت تا دي نو اعتراض او داغی جواب ذکر گئی ان اللہ لا یسائی سرا و دیزائی کی بعضی مفسرین اغل توجیح کئی خو اغا صحیح ندا لگا گئی وہی ہے چھ قرآن کریم کے دمج ذکر ہو شو سورہ حج کے دمج ذکر ہو شو چه اللہ وی لیخلقو زبابا ولو اتمعو اللہ یو مجلشی پیدا کولے کدا طول و تراجم شی نو مشرکین اعتراضون شروع کرل چه تاسو آئی چه دا دخلائی کتاب دے نو دخلائی کتاب کے دمچانو خبری کی گی نو اللہ جوابو کہ ان اللہ لا یسائی سرا چه اللہ پروان کئی چه بیان کی مثال دماشی یا دماشی نو مولو کے او دا اعتراض او دا جواب صحیح نہ دے ذکا سورہ حج مدنی سورت دے او دے پا نزول کے مخ نازل شوئے رسو نازل شوئے سورہ بقرہ مخ نازل شوئے انو عجیبہ خبر دادا اعتراض دے رسو کی گئے جواب دے مخ کی گئی سو گئی سورہ عنکبوت کے دا عنکبوت ذکر ہو شو نو مشرکین اعتراض ہو کر چه دا سنگ دا خدای کتاب دے چه پدی کے جو لاغو ذکر کی گی دا عنکبوت ذکر کی گی نو اللہ جواب راو لے گئے اللہ علیہ سے خدا ہم صحیح نہ دا یو مکہ کے نازل شوئے بل پا مدینہ کے نو سوال دی پا یو ځای کی گی جواب پا بل ځای کے آگو کو آلاتم دا سے نو دا دوارا خبر صحیح ندی اصل خبر حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اگر ذکر کرے رہا چاگوئی لما ضرب اللہ حاضین المثلین کلچ اللہ دا دوڑا مثال میں بیان کر ذکا سورہ حج نزول کیا سر درین دے سورہ بقرہ وات آئین دے بقرہ مخ کے دے جواب مخی کی سوال رستو کی گی
سورہ عنکبوت مکی دے بقرہ مدنی دے نو اعتراض یو ځای کیږي جواب بل ځای کیږي دا صحیح نه ده اصل خبره دا ده چې کله الله دا دوه مثالونه وې یو مثلهم كمثل الذي استوقد نارا او دویم مثال او كصيب من السماء نو مشرکینو اعتراضونه شروع کړل چې دا څنګه د خدای کتاب دی چې په دې کې د اور او د باران او د ګډ د دې ذکر کیږي نو جواب راغی ان الله لا یسعی سرا چې الله دا پروا نه کوي چې مثال کې ماشه پیش کې او یاد ماشي نو موړو کې حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه خبره مضبوطه وا دارنګه علامه قرطبی او علامه ماوردی هغه هم ذکر کوي چې کله الله دا دوه مثال وې نو د اعتراضونو شروع کړل نو الله جواب کوي ان الله لا یسعی سرا حیا شرمیدو ته وی او بندا چې د یو شي نه شرمیږي نو هغه ذکر نه کوي نو لفظ حیا راړه یعنی الله باک نه کوي پروا نه کوي لحاظ نه کوي حیا نه کوي یعنی پروا نه کوي ایضربا چه بیان کی ابن عربی ذکر گئی ضربا بحرون ضربا مثال دو دریاب دے سنج دریاب لاری جدا جدائی ضربا بگنو مانو باند رازی ضربا پا مانا دو وحلو رازی ضربا پا مانا دو بیانولو رازی وضرب لهم مثل الرجلین بیان کدی د مثال د دوتانو دل د ضربه په معنا د بیان د معنا دا ان الله لا یسعی الله باک نه کوي پروا نه کوي چې بیان کې مثال پیش کې خلق بدوړل شي یو به منون کی دویم به منکرینی د منون کو بس عالی او د منکرینو بس نیچ کفر کړه دے ورزا اللہ پدی مثال باندې وچه کالا تاوی کی بلچی ہوئے کودان ہوئے تسکورا ہوئے اچھتشی تا بخص اڑے اخکاری گرہ بے منگس کڑی تسبیح بے الاس کی بڑی بے وار کلا چلوستیشی دیبانے زمانگایا جنو واضح بینات ہوئے واضح و توائد پہ پویا کے صرف تلاوت کو تو پروانی وہ چھ بینات کیا واضح ہوئے اب شرکات شروع کے تاربو فی وجوہ الذین کفر المنکر پہ جانبت پہ مخنو کافرانو کی تریوالے چکالا تو قرآن واضح ہوئے تندے وے تریو کڑائیو تندے وے اچھولے وے تریو کڑائیو قرآن میں بیڑیر بڑھ لگی یکادون یستون بالذین یدلون علیہم آیاتنا قریب بھئی چاملو کی پاگا چا چلولی دائی باندے زمانگ آیاتنا چھ قرآن و توائنو بدلیر بڑھ لگی دارنگی سورہ مدثر آیت نمبر 35 پینزہ دیرشم انہو فکرہ وقدرہ دا سوچو کا نو انداز ہے اکڑا فقتلا کیفا قدرہ پلانت دیشی سنگا انداز ہے اکڑا سمہ قتلا کیفا قدرہ سمہ بسا و بسرہ بیا تاندے تریو که ازڑکی تنگ شو
ثم ادبر واستكبر بیا شاکړه او ځان غټو ګاڼ فقال ان هذا الا سحر يوسر وینه دا مگر جادو دے سارا چولے شوید دیکی داغا نقشہ قرآن پیش کا شکلت قرآن نوائی انہو فکرہ ندو سوچو کو تبا قرآن نوائی دے با سر با قطع کیا سوچ با کئی چیر دا دے سوئی یار دا دے سڑی سے مطلب دے یار چی دا سے غرض دے سوچ کئی وقدرانو اندازے اکڑا سوچ اکڑ سر براو چی اس پہ پویا شما کنا اس پہ پویا شما اس راتا پتاو لگی دا فقتل کیف قدرا ثم نظرانو بیاو قتل بد بد چی بدیو نشو آتا قرآن آئے ثم نظرانو بیاو قتل بد بد تبا قرآن آئے او دے بتا یریو نو دے بتا تا گوری تبا قرآن آئے دے بوئی او برید بتاوی او تا تبا گوری چیرا وی یارو ما برید تو نیو نیاری گی دا برید مرید تازی دیکھ پلا ریگ دیوی کار سو کیا ریگی برید تو نیو نیاری گی تا برید تاوی تا بیاریو فقتلا کیف قدرا ثم نظرا بیاو قتل بد بد چه بدیو نشو تا قرآن وائے ثم بسان بیاز رکتا ثم اوڑی بس کئی نا دی باران تا گورا دتا گورا پلے پکی دما گورا دتا گورا با الگا ما پکی او دا سننے ٹیم راتا ندے ملاو شوئے وارے بول راغلیو دستا ما پریزر بیا بکیگی اما زانا دٹکڑے امدا سے دے ادے مڑاخ بلا ندے منگا مدے باران تا گورا دتا ستانگ بشی سڑکی و بسارا چه قرآن بے بد لگی توحید بے بد لگی آگا نو آگا توحید بے بد لگی دے باز لگی تنگی سمت بران نو بیا شاکڑا وی شاکو کیا دائی خودے دیر مڑانے بیدتی کنا پدے باندے قرآن بد لگی دا سمت بران بیا شاکڑا واستکبرا زانقا ٹکانا فقال ان هذا الا سحر یوسر پدے اطلو کیوی ندا مگر جادو اثر چول شوید دیکی مانا خلی کے سے جادو گونتے دے نو سڑے استڑی یا سے چلو کیا با بیادہ کارشی بازی مرگری یہ رجی زمانگا دیکھ مرگری وہ خود پتہ نیشتے زد درس کوما و زمان خلاف گئی او چاگا تا تا زبرق کاری دا پارمی چرگو اتا موی دے چاہتا سنوی زبرق دے اگا دے خلاف گئی ابو درس آجت نشتے دی وقت کی درس ضرورت نشتے دی وقت کی درس نہیں پر آبا دا قرآن دا درس خلاف گئی ذکر اللہ وی یذل بی کثیرا و یادی بی کثیرا کارا گئی بدیوانی گمرائی دو ڈیرو مضبوطی بدیوانی ڈیرو لرا منا صبات او دکلکوان او نخ کارا گئی گمرائی بدیوانی مگر دفاع سے قانو برا پیدا کی رستی ریگی نسل برا پیدا کی مفتی دے مفتی ندے ناقل لے مفتی او ناقل کے فرق دے خود اردو فتاوی روانی دا آگے نفتوو لکی دا مفتی دے مفتی آگے تا ہوئی یا اخبر بغض او حسد دا مفتی نہیں ہو دا کما چتا قرآن ہو آئے چتا قرآن راز راشی ندار احکارشی دا قرآن را زراشی مفتیان را پیداشی بیا دا پلانے مفتی دے دا پلانے مفتی دے دا پلانے مفتی دے
مفتی ارچی گفتی مفتیان پیدا شي بیا وما يذل بوادي دا الله من بعد میثاقه پس اکلاک والد دینا چا اللہ انبیاء را لے گلیو او انبیاء علیہ السلام وادی دا خلقو ناغستے ویقضون ما مر اللہ بھی او پرے کئی آیا چھ حکم کرے اللہ پاگی باندے ایو صلا ایو ادا اللہ فساد کئی بزمکا کے طول عمر فساد دد لا سر اوچتی گی فساد دد لا سا پیدا کی گی فساد وجود درک نو چه چا در لی وجود در کرده ده نو داغه سر بل سوک شریک ایسادار گرزه نعم اربعه اول نعمت وجودم نو نو ما در لی وجود درک او ما پیدا کردی لکه سورہ دہر کے رازی حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا تاکی سر راغلے انسان باندی وقت زمانے لم یکن شیئا مذکورا چنو دے او شیع ذکر کرے شوے چاہی نوم ناغستو چاپی جاندنا پتے نلگی دا نو اللہ والا وجود ورک او اللہ پیدا کو او داغی تفصیل بیا سورہ مومنون پن لسم آیات کے کئی ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم انکم بعد ذلك لمیتون چھتر نیشوی چاپی جاندی نا وجود دی نو ما در لوجود درک او ما پیدا کری نو تا زما سر بل سوک شرکی صدار گرزے کیفا تکفرون باللہ سرانگی کفر گوی تاسو پا اللہ وکنتم محاتن وی تاسو نیشتا ابن کثیر مانا کئی کنتم امواتن یعنی کنتم محدمن تاسو نیشوئی وجودم نوا تو دیو سورہ مومن آیت نمبر 11 گو رہی یو لسم سورہ مومن یو لسم آیات سورہ مومن چدائی بوئی ربنا امتنا صدینی وحیتنا صدینی اللہ مردی کردو زلا جواندی کردو زلا فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبیل اقرار گومو بخبلو گناہنو نمردی کردو زلا یوزل نشتوالے دمور پکیڑا کے راہم کے بیاد رالے وجود راک او بیاد عمر کرو بیاد جواندی کرو دو ذلا مرگ او دو ذلا جواندے دارنگی دل دام ذکر کئی دو ذلا مرگ او دو ذلا جواند او دا قرآن ذکر کئی او قرآن سر مرگ ثابت دے یو ذل نشوالے او بیاد جوان بعد مرگ یہ روی تاسو دلیل پیش کئی پا مرگ وہ تو خدای باندہ تل قرآن گو رسول دلائل لی و تچھ بھی اس نے پوئے گے نو منگسو کو قرآن کریم لگو گورا چھ قرآن کریم مرگ ذکر گئی او بیا بیا ذکر گئی لگا سورہ مومنون کی وئی پن لسم آیات ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دن امرکی دن کی ایو او چتو آئی نمبر جواندے دے نو دی آیات مصداق راتا ہوگا چھ میتون بکلے
او که ته وایې مړ دی بیا ژوندی شه نو بیا خو 2 ځله ژوند نه شي بیا خو 3 ځله ژوند شه چې دا یو شان ژوند وای د دنیا دارنګه قرآن سورہ نحل وګورئ 21 آیات اموات غیر احیاء وما يشعرون ایانا یبعثون اموات غیر احیاء مردی او ژوندي نه دي وما يشعرون ایانا یبعثون او غی ته پته نشته چې کله به پورته کړی شي مردی او ژوندي نه دي امواتن نو څنګه چې دی وایي دا داسې مرګ نه دا داسې نه غیر احیا مړه ژوندي اړو دي نه غیر احیا ژوندي نه دي وما يشعرون ایانا یبعثون دارنګه سورہ آل عمران آیت نمبر 144 وګورئ سلو اختم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا اما تاو قتلا انقلبتم على اعقابكم کمرش نبی علیہ السلام یا وجلش تاسو بگردئی پا بندو نو کم مرگ نے راتلے نو بیا اللہ علیہ ویا فائما تاو قتلا نو قتلا خو نوے خو ماتا دینو افا اما تاو قتلا گمرش نبی علیہ السلام یا وجلش صحیح بخاری کی روایت راضی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے او اغاودری داغوئی من کان یعبد محمدان فإن محمدًا قد مات چاچ دا محمد علیہ السلام عبادت کو فإن محمدًا قد مات محمد علیہ السلام وفات شو اور حضرت ابوبکر راگے پتا چکے مرگ اللہ راوستا اگر باندې راگے حضرت خول کو او بیا راگے ادرید او تقریر شروع کو نو اگوی مرگ پہ راگے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایزا ترسمن زتا سر منما چتوائی نمبر نوے دموائی دیو انسان جوند د پیدائش نا تر مرگ پوری دنگا سیدھا کنا پا جوان کو جوان نہیں حسابی کی چھ دورے جوان پا مرگ حسابی کی چھ داغ دورا جوان دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوان سو رہو نو آدرش وی تکالتا امانی ازی امانی ما نو چھ توائی جوان دے دے نو بیا خود درش وی تکالا نشر تسنگ آوائی چھ درش وی تکالا امام بخاری رحمت اللہ علیہ داغ سنج صحیح البخاری دا داغ سے داغ تاریخ کبیر دے دارنگی دا بخاری تاریخ صغیر دے پا تاریخ صغیر کی یو بابی خود دے باب وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد وفات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ندری قسم روایت ذکر کئی یو مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن 63 دعوت آنسنا دعوت علینا ام المومنین مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام وفات شو آغد درشوی تو کلونو بلکہ راضی توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن 63 وفات شو نبی علیہ السلام بلکہ راضی قبض النبی صلی اللہ علیہ وسلم روح آغستے شد نبی علیہ السلام وهو ابن 63 اور نبی علیہ السلام دو درش میں دو کالو نبی علیہ السلام بارک دری قسم الفاظ
ما تا توفیا قبض النبی صلی اللہ علیہ وسلم. دا درې قسم الفاظ راغلی تجھے دنیا پشان جوان وائے نبیا خود حضرت عمر 1500 کاله شو او په دې د ټولو اتفاق دی چې درې شپېته کاله نبی علیہ السلام عمر دی. اول خو تا نه دا تپوس کوم. دویم دا چې د حیات مختلف قسمونه دي ته کوم قسم حیات یادې؟ د حیات 15 قسمونه دي. ابوالعز حنفی په شرح عقیدة طحاویہ کې ذکر کئی فروح لا بالبدن خمسة انواع من التعلق متغیرت الاحکام. تعلق د بدن سرا اگر 15 قسم دے او ټول د یو بل نه په احکامو کې جدا جدا دي. یو تعلق درو دے د بدن سرا چې کله بچے د مور په ګېډه کې نو د مور په ګېډه کې د ژوندې د اوړي راوړي خو د هیڅ خبر نه دی ژوندې دی. دویم چې کله دنیا ته راشي نو ژوندې دی مکلف دی. دریم په خوب په حالت کې ژوندې دی خو د هیڅ نه دی خبر د ځان نه نی خبر ګډوډ پروتي نو ځان پته وته نه یې. یو ورځ ډېر زیات ستړی شوی وم چې راورسېدم ماسخوتن نو چا مې او کپوس کله کور کې لاونج کې بچي ناستو یو ساعت ورسره کېناستم ما تاسو خپل ګپ شپ که لګوي زه لړم زه ستړی موده کېږم چې زه وده شوم زه په خپله کمره کې ودیم سهار راته کور وایي بیګا تا پورې هم ډېر خاندلي دي. ما ولې ویې موږ چې دننه رالو تا تاو کتل لکه دا روان وړوکې نه چې ټول ورځ رواني وکړي ګډوډ پروت دي. ویې دغه زه روان ګډوډ پروت دی موږ ویې چې ستړی شي نو دی بیا په ځان هم نه پوهېږي. سړی ودی د ځان نه بیا څه خبرې چې زه څنګه هملاست یم څنګه یم ژوندی خو د ځان نه نی خبر. پنځمه څلورمه په قبر کې برزخ کې ژوندی دی او ته ژوند یوازې د انبیاو وایې منې یوازې د شهداو به منې. زه برزخي ژوند د انبیاو د شهداو د مسلمانانو یوازې نه د کافرو منم. که برزخي ژوند نه نو بیا هغوی د عذاب څنګه ورکېږي؟ چې برزخي ژوند نه نو عذاب څنګه ورکېږي او نعمت خوشحالی څنګه ورکېږي؟ او قرآن کې ته یو آیات پیش کې زه 18 آیاتونه پیش کوم په آیات باندې د عذاب قبر باندې زه 18 پیش کوم. زه نه منم ته منې زه برزخي آیات منم او ته مرګ نه منې چې قرآن سره ثابت دی او د قرآن په آیاتونو ثابت دی. ته مرګ نه منې او زما سخاتونه یې خورې شومې یې خورې څلوېښته یې خورې کلیزې یې خورې او وایي مړ نه دی نو چې مړ نه دی بیا خورې سله دغه بیا ورته سخاتولې وایي بیا ورته څلوېښتې او کلیزې او خیرات ورپسې وکوي مال راکړه او مال راکړه بیا دا ولې وایي خو مړ نه دی ژوندي مال خوري. بیا تقسیمې ولې بیا دا میراث د چا تقسیمې میراثونو کې خو حصې هلې مړی ورته نه وایم د ژوندو هغې کې میراث کې حصې هلې. زه مرګ هم منم او زه د برزخ حیات هم منم او پنځم ژوند د قیامت نه بعد دی چې هغه کامل ژوند دی او دا د هر یو احکام جدا جدا دي. دی رالو اشخاړې جوړ کو یو سخاتي بولاو نو هغه یو کور کې خوند اغستی و
د ډوډۍ بوی به پې لګېده لکه دی د بوی ډېر مړني د ډوډۍ خیرات ځای ته مې خطا کېږي نو چې هغوی به ډوډۍ کېښوده نو دی به په ګوسرا دننه شه یو ورځ ښځې او خاوند کیچړی پوخ کړی کیچړی دا ریزې چې نرمې پخېږي پورې کوي خوري نو ښځې او خاوند کیچړی پوخ کړی خاوند استاد ورته وایي جنګ مه کوئ او ګورئ ښه ژوند تېروي وی استاد د سره ژوند ګران دی دې خاوند سره دغه لار ده او زما دا لار ده یو ګوتې هغه خاوند پله واخېله په دې کیچړي کې یو ځان پله غوړي نیم خاوند ته روان شو نیم ښځې ته دی پوه شو چې چل خو ما ته د غوړي خو دی دواړو ته روان شو مټې والې وی خور جنګ مه کوئ دنیا ګډه وډه ده دنیا ګډه وډه جو هسې ولاړل دی ولړي لړې ما راشه لږ اول تقسیم کوو که بیا دې څه خبره بیا ما ته ووایه مسلک الاکابر ما چې کوم کتاب لیکلی اصل کې دا پخوای او فتوا شایع شوې د دغه کرانچای نه د ګورو مندر نه دا ګورو مندر کې مدرسه د ګورو مندر والو د هغې نه فتوا شایع شوې وه نو ما د هغې جواب ولیکه دغه فتوې بیا ملګرو وی دا کتابي شکل کې چاپ کړم بیا مونږ کتابي کې چاپ کړه هغه ما ډېره په اعتدال او په انصاف لیکلې ده کېدای شي ما یې ناپوهه نو ما پکې دا تقسیم ټول خیلی دی خو زد زدي نو چې په زدي یا بیا چاته مني نو د ژوند دا پنځه قسمه دي او هر یو د بل نه جدا دی دی رالل د برزخ ژوند دی هغه نه مني او د دنیا ژوند دی که نو بیا مالې ولې تقسیمې او د دې وجه نه علامہ کاسانی مشهور عالم المتوفى 578 1508 کې وفات دی مشهور عالم او فقيه د احنافو داغه خزا هغه هم لوی عالم او تحفه داغه خرم ډیر بهترین عالم او تحفه الفقهاء هغه د خپل لور په نوم باندې کتاب لیکلی و نو هغه عالم و علامہ کاسانی هغه ذکر کوي هغه وایي په خپل کتاب کې البدائع والصنائع کې اول جلد اخیری صفحہ هغه ذکر کوي انما وصفه فی احکام الاخرہ الا ترى الى قوله تعالى بل احياء عند ربهم يرزقون فاما في حق احکام الدنيا فشهيد ميت يقسم ماله وتنكر امراته بعد انقضاء عدته وہی احکام د دنیا کے شہید مر دے زکے مال تقسیمیگی خزید عدت نبات پا نکاح وستیشی او دا آغبان دی جنازہ کیگی دا ټول دا احکام دا میت ندی جنازہ خلق پا جواندی نکئی امام زہابی رحمت اللہ علیہ سیر و اعلام النبلاء کی نام جل سبا 161 کے ذکر کئی اغوی والانبیاء احیاء عند ربهم کہ حیات شہداء عند ربهم ولیست حیاتهم انبیاء وی پنیز در رب باندی جواندی دی لگا سنچ شہداء جواندی دی خدا غی حیات دنیا دا حیات پشانتے ندے اعلام سنن کی مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ ذکر گئی فَتِلْكَ حَيَاتٌ اُخْرَى لَا مِن جِنْسِ الْحَيَاتِ دُنْيَوِيَّا اگر زان لے او جوان دے آد دنیا دا حیات پہ شانتے نہ دے فَهُوَ مَيِّتٌ بِاعْتِبَارِ هَذِهِ الْحَيَاتِ الدُّنْيَوِيَّةِ حَتَّى بِتِلْكَ الْحَيَاتِ الْبَرْزَخِيَّةِ الْمُغَائِرَةِ لِهَذِهِ الْحَيَاتِ دلی دنیا پہ اعتبار باندے غمر دے زمن دا احناف مشہور کتاب مبسوط دا علامہ سرخسی
هغه ذکر کوي دویم جلد 150 کې هغه وایي وشهید حی فی احکام الاخرہ، شہید ژوند دی په احکام د آخرت کې. قال الله تعالی بل احیاء عند ربهم فاما فی احکام الدنیا فهو میت. احکام د دنیا کې هغه مړ دی، دی حنفی دی چې کله د مرزای خبره نه نو بیا دی حنفی نه یو. چاناف وی اجرت علی الامامت، اجرت علی طاعات اغا ناجائز دے بیا دے علی بیا حنفی نہ دے. چاناف وی دنیا پہ اعتبار مر دے بیا دے حنفی نہ دے. بیا دے پہ شفاء زکام دا سیوتی والا ورکی نو شافعی المسلک دے تو د خپل مذہب پہ کتاب والا ورکا. نو د خپل مذهب خو دې دا وایي چې احکام د دنیا کې مړ دی، خو دې څه حنفي او څه نه حنفي، دې د احنافو په مسلک څه پوهېږي. فتاوا دارالعلوم دیوبند 5 جلد 397 کې ذکر گئی. هغوی انبیاء کرام علیہ السلام کی حیات شہداء کی حیات سے اتم و اقوا ہیں، لیکن اس حیات سے مراد حیات دنیاوی نہیں. دے حیات میں مراد حیات دنیاوی نہ دے. دارنگی مشکلات القرآن کی نہم صفحہ کے پدیز آئے. انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ذکر گئی کہ فتکفرون باندے آگا وہی بلکہ تحقیق آنس کہ معنی حیات تعلق روح بدن است و در قبر اصلا تعلق روح بدن نیست، بلکہ بقائی شعور و ادراک روح را بعد از مفارقت بدن تعبیر بیاد کرداند. وہی آیات دی تو ایچی روح تعلق دا بدن سرئی بدن کی روح شتے، پا قبر کی تعلق دا روح دا بدن سر نشتے، صرف ادراک کولشی دا عذاب و دا نعمتو. دارنگی علامہ رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ 50 سند زمان مدریگی. ذکر زمان استاد شیخ القرآن پا حدیثو کے دیوبندے زیما تب اسے دیوبندے تو دیکھ بندے دیگونو بسے گرزا تسا دیوبندے زد دیوبندیم چه ما دا دیوبند صدر مدرس نا سبق ویلے قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ تا دا کم یو مدرس دا دیوبند نویلے ما تاو خیا زد دیوبندے ما چه پا دیوبند کے 7 سالہ کانفرنسو زما دا جماعت ناظم اعلیٰ یو گھنٹا ٹیمی ورکڑیو ستاگلے 15 منٹا ورکڑیو تو دیوبندے کسی دیوبندے دیوبندے خو زیما زد دیوبندیم چه دا غی پا الرشید رسالہ کی زما دا پلار ذکر دے چه دیوبند نفارغ تخبل پلارو خواهی چه دا غی ذکری بکی تو دیوبندے کسی دیوبندیم تما سرکی نالا زب دیوبند زان نگاٹو ما زب دی کتاب زان غاٹو ما الحمدللہ خو بیاو ما پٹے درتا نپرے دا ما دا زما پٹے دے دیوبند تو دا کم زان رالی چه تا پی دعوی کی او تا دیوبند دا دیوبند پا سر دی طول مریو خوڑا او پا دی مای او ظل پر رسالہ کی او مضمون لکلیو التوحید و سنہ کی او ترو سے داغی جواب نہ کڑے چه دیوبندے تی که دیوبندے زیما. علامہ رشید احمد گنگوئی دارنگی یو کتاب کشف المغالطات دا مولانا ابراہیم دہلوی آگا پا چاپ شو او پا آگی باندی دا مولانا خلیل احمد سہارنپوری دا چاچے تو کتاب پیش کے المحند دارنگی دا حسین احمد مدنی دا علماء دا دیوبند دا علماء دا بلانشیر دا طول دستخط موجود دی او غی وی دی دنیا پہ اعتبار باندے مڑی دی پائی کی لکلی دی
د ټولو دستخط اته ما ته المهند پیش کې المهند د سرنا اول خدایي کتاب نوم ته ما ته وایي چې خپل نوم یې سره کله یو نوم شي کله بل نوم کله المهند المفند شي کله عقاید علماء دیوبند شي کله بل نوم شي کله یو سړی د بل نه تاسو کو یو تاسو سره کوم وسه ما ته وایي چې اول په یو کې خدا بیا په بل کې خدا اوس په بل کې خود دا څه شي دی هغه څه خبرې نو ودا شیرپاو هسپتال دی کله دا شیرپاو هسپتال دی کله د خیبر ټیچینګ وایي کله دا د المهند دی کله په یو کې دی کله په بل کې دی او المهند چې مولا خلی احمد سهارنپوري لیکلی و نو د هغې د تاریخ نه ته نه خبر هغه ستا په شان د مولیانو د وجې لیکلی و چې کله د هندوستان نه علما هجرت وکړه مکې معظمې ته دلته د انګریز دور نو هغوی له خو ډېر چل ورته نو هغوی مولیان را جمع کړل د هندوستان او په مکه معظمه کې پیر دهلانو گورنرو او د هغه عقیده صحیح نه وه نو دی مولیانو ته وی چې هغه ته یو خط ولیکئ چې تا خواته کسان راغلي او د هغوی دا عقیده ده حیات الانبیاء نه انکار کوي دې نه انکار کوي دې نه انکار کوي دا صرف د دې دپاره چې هغه ورته ولمسوي او د مکې نه یې وباسي چې دی ځای روک شي نو کله چې دی خط ولیکه نو هغوی ډېر هوښیار وو هغوی را جمع شو او هغه یو تن ته ذمہ داری حواله کړه چې ته یو داسې جواب ولیکه چې خپله عقیده هم پکې او د دوی د اعتراض موږ چې سب دپاره دی کړي دي چې هغه د دوی هغه مقصد پوره نه شي نو هغه ولیکه خو هغه داسې ولیکه چې د هغه مقصد دا نه و دا دوی چې څه جوړ کړل صرف د ځان د بچاو د پاره کړیو د ایران د هغې نه عقاید علماء دیوبند جوړ کړ د علماء دیوبند دا عقیده وه چې په قبرونو کې ژوندي دي او د دنیا په شان دی ژوند دی او دا دی او دا دی دا یې صرف د ځان دپاره وکړل او هغه چې د دې دعوه کوي چې موږ په حیات الانبیاء باندې مناظرې کوو دا کوو هغه لاړل د هغوی په جولای کې کېناستل ما خو ته خپل ملګري را بار کړل چې راځئ زموږ ځان ما درله بورډ جوړ کړ منډې ما والې تکلیف ما تېر کړ فایدې تاسو ته ده که فایدې تیالی والی که نالی مالی نه نه موږ هغوی سره خوشحاله یو ته څه مسله حیات الانبیاء بیانې او ته څه مرده نہیں سنتے ہیں مرده نہیں سنتے پاگی سپوئے گی مڑا تو دے مسئلے نہ خبرے او تا کلا جواب کردے او کلا دے مسئلہ بیان کردے خدا صاحبزادہ گانو دا دور راگے نو حیات الانبیاء منگ حیات انبیاء نا منگ حیات کفار امنو حیات برزخی دے پازاب و بنعمت پوئیگی و دنیا پہ شانتی جوان نہ دے او دلتا ہوں اللہ وئی کیفا تکفرون باللہ سرانگی کفر کوئی تاسو پا اللہ وکنتم امواتن وئی تاسو نیشت فاہیاکم نجوندی کڑی تاسو ثم یمیتکم بیابم لکی تاسو ابیاب جوندی کی تاسو ثم الیہ ترجعون ابیا بدی اللہ تا واپس کے شیئو قرآن قرآن کلا ویو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات مڑی ورطا موائیو سورہ آل عمران کے نو سورہ نحل کے بیاوئی اموات غیر احیاء مرد یو جو اندی ندی نولی دا اللہ کلام کی تضاد دے چیو ظلوئی مڑی و تموائی بیاوئی مردی و جوندی ندی تابویلی کتابونو کے
در تناقض هست وحدت شرط دان وحدت موضوع و معمول و مکان وحدت شرط و اضافت جز و کل قوت و فعل است در آخر زمان. و دے غریب پا کتابو نسپوئی گی دے سے خبر دے تناقض کے شرطو ندی جے حیثیت یوی بیا تناقض راضی نہ دل دی او نہ دے دل دی وئی ولا تقولوا لمن یقتلو و طویل دے مڑی ورطا موائیو آگا چاہتا چھ وجلشن مڑے نے وجلشن چاہتا ہوئی دے غریب پا دے اوپر سپر بیانیان تو لے دو وضاحت کو بل زوئی اموات غیر احیاء سمطلب مقام جدا جدا دے وقت جدا جدا دے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات اموات یا چاہتا جو جلشو پلار دا اللہ کی اباس مرہ یعنی سمطلب دا برزخ جوان نشتے نعمتون او خوش حالائی والا ورکیگی او دل دوئی نال کے امواتن غیر احیاء مردیو جوان دی ندی دا دنیا پہ اعتبار مردیو جوان دی ندی یو اعتبار دا برزخ او دین اعتبار دا دنیا دے پر دی فرق سپوئی گی ثم یمیدکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون بیابد اللہ تواپس کے شیئ والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا دیب نعمت دو دنیا منافع میں تاثلہ پیدا کری دی دا اللہ غزاد دے چھ پیدا کری دی استاسو دفاع دی دے پارا لکم لام راضی للانتفاع استاسو دفاع دی دے پارا ما فی الارض جمیعا چیز مگا کی دی جمیعاً ٹول دا اللہ نو گڑائیو چھتا دا ماناو کے چیز مگا کی دی غنڈ نداریو وی گورا اشتراکیت را گئے کنا اللہ وی ما غنڈ پیدا کری تاسو ٹولولا نو ملکیت پا کی رکم زائن را گئے ملکیت نشتے اشتراکیت دے منگوائینا جمیعاً اصل کے مفعول دے دفعل معذوفہ او آگی باند دلالت کئی سورہ جاسیہ سورہ جاسیہ دیار لسم آیات کو یاد نمبر 13 سورہ جاسیہ آیت نمبر 13 دیار لسم پینزوشتمہ سپارہ سورہ جاسیہ آیت نمبر 13 وَسَخَرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ جَمِيعًا مِّنْهُ یعنی اعتقدوا جَمِيعًا مِّنْهُ عقیدہ و ساتھ ایچگا ٹول اللہ دو طرف ندی نو رات شب داریاو جميعا من ٹول اللہ دو طرف ندی ثم استوى الى السماء نبیا قصد آسمان تا استوى الى السماء ما يليق بشانی ثم استوى الى السماء نبیا قصد آسمان تا فسواهن سبع سماوات نو برابر گرد لوا و اسمانونا وہوا بکل شئن علیم او دا اللہ دے پاری اوشی باندی پوا او دا یا ایوہ ناسو بدونا اصل دعوت توحیدی ذکر کرا او پاگی پینز دلائل اقلیہ تاسو میں پیدا گھڑی ایو تاسو میں شران میں پیدا گھڑی دی زمکہ من اللہ فرس گرزولی دا آسمان من اللہ چھت گرزولی دے باران در باندی وروم و رزق در کم سمرد دلائلو فلا تجعلوا للہ اندادا او بیا اثبات در رسالت او در قرآن
وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا او بیا زجر نمن گزاویتا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا بشارت من گزاویتا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا ان اللہ لا صحیح سرا دفد شبہ اکڑا چھ بصداقت دا قرآن وارد دلو او بیا دا کیف تکفرون نا نیام اربعا دا نشنا مستقڑی ایو او دین نعمت